پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندنه او د لوړ زده کړو بهیر په دې خبرونه کې د افغانستان پوهنتونونو در پیژنو او تجربې در سره شریکوو. پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندګلوي. د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو سلام جوړ په خیر، خوښ یم چې یو ځل بیا د دې خبرونې په وړاندې کولو سره تاسو په درانه چوپړ کې یم. پوهنتون د سپوږمۍ رادیو معلوماتي خبرونه ده چې په هیواد کې د فعالو دولتي او خصوصي پوهنتونونو او لوړو زده کړو موسسو پیژندګلوۍ ته ځانګړې شوې ده. په نننۍ خبرونه کې درته په خوست ولایت کې احمدشاه ابدالي د لوړو زده کړو موسسه در پیژنو. هیله د خبرونه مو خوښه شي او تر پای شیبو پورې راسره ملتیا وکړي. احمدشاه ابدالي د لوړو زده کړو خصوصي موسسه. احمدشاه ابدالي د لوړو زده کړو موسسې په 1992 کال کې د هیواد د لوړو زده کړو وزارت په منظورۍ په خوست ولایت کې پر فعالیت پیل کړی دی. دغه موسسه له هماغه لومړي سره تر دې دمه پورې یوازې یو پوهنځی تیب لري، خو تر څنګ یې د موسسې په چوکاټ کې د منځنیو طبي زده کړو یو انسټیټیوټ هم فعال دی چې په اوو څانګو کې په منځنۍ کچه محصلین روزي. د دې موسې مسؤول ډاکټر نورالله خاصزاده وایي د منځنیو زده کړو په طبي انسټیټیوټ کې د عالي نرسنګ، عالي قابلګي، انستیزي، د غاښونو برخه، راډیولوژي، فارمسي، طبي ټکنالوژي او لابراتوار څانګې لري چې محصلین پکې زده کړې کوي. احمد صاحب دلی د لوړ زده کړو مؤسسه یوازینی یوه پوهنځی لري، هغه د طب پوهنځی ده، او په منځنیو طبي زده کړو انسټیټیوټ کې اووه څانګې شاملې دي چې هغه عالي نرسنګ ده، عالي قابلګي ده، د غاښونو پروتیز ده، راډیولوژي ده، انستیزي ده، فارمیسي ده. نو اووه څانګې په هغې کې لرو. تقریبا د نن نه شپږ کاله وړاندې دغه یاد پوهنتون او انسټیټیوټ په خوست کې خدمات پیل کړي دي. شپږ کاله کېږي چې موږ په خوست کې خدمات عرضه کوو. ښاغلی قاززاده وایي یوازې په طب پوهنځي کې د 1100 په شاوخوا کې محصلین لري چې نارینه او ښځینه دواړه پکې شامل دي. دغه راز د منځنیو طبي زده کړو په انسټیټیوټ کې بیا د 370 په شاوخوا کې محصلین زده کړې کوي چې له ډلې 70% ښځینه او پاتې نارینه محصلین دي. دی وایي د ښځینه محصلینو شمیر یې ځکه زیاتی چې موسسه یوازنۍ هغه ده چې په خوست ولایت کې یوازې په طبي برخه کې خدمتونه وړاندې کوي او تر ډیره داسې برخې پکې دي چې د ښځینه محصلینو علاقه ورسره زیاته ده. نو له همدې کبله یو زیات شمیر نجونو د دوی په موسسه کې زده کړو ته زړه ښه کړی دی. نوموړی وایي تر اوسه یې په دوو دورو کې د 1500 په شاوخوا کې محصلین فارغ کړي چې ډیری یې خپله د خوست ولایت په روغتونونو او نورو خصوصي طبي برخو کې پر دندو بوختي. د طب پوهنځی کې ووایم ټول محصلین په یوازینی طب پوهنځی مختلفو صنفو کې 1144 محصلین زګور او ناس، او همدارنګه د منځنیو طبي زده کړو په ټولو رشتو کې 370 تنه محصلین برحال موږ سره زده کړې کوي. تقریبا 70% نجونې دي او اکثر علاقان دي. چون زموږ په دې اطرافي ولایت ده، سرحدي ولایت ده، دلته د طب په برخه کې زیاته اړتیا نجونو ته لیدل کېده، اناس ته لیدل کېده، نو جذب مو زیات دي اناس په برخه کې ده. تقریبا 1500 زیات فارغ شوي وي، ځکه چې موږ دوه دورې فارغین لرو، دوه دورې فارغین مو ورکړي دي او برحال اوس پنځم صنف کې هم محصلین لرو چې سخت کال به انشاءالله ټولنې ته وړاندې کوو. د دې موسې د طب پوهنځي کې د تدریس چارې د 3 دیرش تنو استادانو لخوا مخته وړل کېږي.
ډاکټر نور الله قاضی زاده وی ډیری استادان یې د ماسټری تر کچې پورې لوړې زده کړې لري او په خپل مسلک کې تخصص اخیستی دی. دغه راز د منځنۍ زده کړو په انسټیټیوټ کې چې کومې څانګې فعال لري په هغه کې هم د هماغه څانګې اړوند متخصص ډاکټران او استادان په دنده ګمارل شوي. څو وکولی شي په سم ډول د تدریس چارې مخته یوسي، په کارپوه او متخصص کسان ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې کړي. د یوې د چې د خزینه او نارینه محصلینو ټولګي بیل دي، نو د خزینه محصلینو لپاره خزینه او د نارینه محصلینو لپاره نارینه استادان په دنده ګمارل دي. پوهنځی کې تقریبا درې دېرش استادان لرو، ټول متخصصین دي، پوهان د تر کچې خپلې هغه لري د تحصیلي بګیرې نو اکثریت یې موږ سره د طب برخه کې تدریس کوي، هغه متخصصین او پوهان دي. او په منځنیو طبي زده کړو کې هر رشته کې د هماغه رشتې مربوط مسلکي استادان لرو. که ووایم چې طبي ټکنالوژۍ کې او فارمیسي کې موږ د ماستر تر کچې پورې استادان لرو چې منځنیو زده کړو کې تدریس کوي. نو د احمد شاه ابدالي پوهنتون او انسټیټیوټ طبي انسټیټیوټ د ښو استادانو په فرمټ باندې تدریس کوي، او نو تر پوهان کچې پورې، تر ماستر کچې پورې او د متخصص تر کچې پورې استادان لرو. ښځینه استادان لرو او هم نارینه ذکور استادان لرو. پخوا داسې وو چې زموږ سنف کې نجونو هلکانو یو ځای تدریس کولو، خو اوس مو نجونو ته جدا او هلکانو ته جدا کلاسونه جوړ کړي دي، یونیفورم معیار کړي دي چې نجونو ته هم ذکور استادان او هم ښځینه استادان درس ورکوي. ښاغلی قاضی زاده وایي که څه هم چې خوست یو لرې پروت او سرحدي ولایت دی، او په لرې پرتو ولایتونو کې د ځینو دودونو او پښتني کلتور له مخې خلک خپلو خویندو میندو ته د لا ډېرو لوړو زده کړو اجازه نه ورکوي، خو په خبره یې چې د پخوا په پرتله اوس دغه ستونزه په خوست ولایت کې تر یوه بریده هواره شوې ده. دی وایي نه یوازې د خوست ولایت له لرې پرتو ولسوالیو، بلکې د لوی پکتیا له ډېری ولسوالیو څخه ښځینه محصلین لري. د ده په خبره ده چې دوی د ښځینه او نارینه محصلینو لپاره بیل بیل ټولګي لري، نو کورنۍ کولی شي په ډاډه زړه خپلې لوڼې د زده کړو لپاره ورولیږي. دلته تر یوه حده پورې دا ستونزه حل شوې ده، خو بیا هم چون دا پښتني ټولنه ده، سرحدي ولایت ده، 100% دا ستونزه نه ده واره شوې، خو د مخکې نه اوس یو څه زیاته تمه کېږي. خلکو پوه شوي دي، نجونو ته موقع ورکوي، اجازه ورکوي چې دا خپل تحصیل وکړي. اوس تر یو حده پورې دغه ستونزه هواره شوې ده، خو بیا هم نظر په دی چې اطرافي ولایت سرحدي ولایت دي، نو مونږ د پښتني دود له وجې دغه کار د دې وجې کړی ده چې یاره بیا هم چې چا سره دا سوال نه وي، ځکه مونږ ته د لرو پرتو نه آن تقریبا مونږ خو دغه د ابدالي د طب پوهنځی چې دا د زون په کچه یو پوهنځی ده، په زون کې بله طب پوهنځی نه لرو. نو همدا وجه ده چې دلته مو اوس هغه د لرو مناطقو د خلکو دپاره چې اطرافو کې اوسېږي، د هغوی د اطمینان په خاطر مو تلیفونه ورته جدا کړي دي. د احمد شاه ابدالي د لوړو زده کړو موسسې مسؤول وایي دا چې د لوی پکتیا په کچه په لرو پرتو ولسوالیو کې د مرکز یا نورو ولایتونو ډاکټران کار کولو ته زړه نه ښه کوي، هغه که نارینه وي او یا ښځینه، نو هغه محصلین چې تر اوسه پورې دوی په دوو دورو کې فارغ کړي ټول یې د خوست، پکتیا او پکتیکا ولایتونو په مرکز ولسوالیو کې په دولتي او خصوصي روغتونونو او کلینیکونو کې پر دندو بوخت دي. دی وایي تر اوسه هم د دې ولایتونو اوسیدونکي د ښځینه ډاکټرانو یا قابلو د نشتون ستونزې سره مخ دي، چې په خبره یې د دوی د محصلینو په فارغېدو سره به دغه ستونزه ځکه تر یوې کچې پورې راټیټه شي چې محصلین یې خپله د اړوندو ولایتونو دي، او په پوره زړورتیا به خپلو خلکو ته په هره لرې پرته ولسوالۍ کې چې وي خدمت وکړي. لرې پرتو ولسوالیو کې، په هره ولسوالۍ کې، په دولتي کلینیکو کې او په شخصي کلینیکو کې د احمد شاه ابدالي د طب پوهنځی فارغین ښه په اطمینان سره او ډاډ سره وظیفې اجرا کوي، خلکو ته خدمات عرضه کوي، او د دې تر
څنګه زموږ د ابدالي په انتون چې دا په هر ځای کې په هر امتحان کې په هر ځای کې امتحان ورکړ دا هر ځای کې چې مختشوی دي ناکام نه دي وته چې یوازینی علت یې هم د ښو استادانو پر مټ تدریس ده یو ښه مثال یې درته د اګزیټ اګزام ښودلی شم چې په اګزیټ اګزام کې زموږ تقریبا 95% فارغین بریالي راووتل. دا چې احمد شاه ابدالي یوازنی موسسه چې د زون په کچه د تیپ پوهنځی لري نو د لوی پکتیا په کچه په ټول زون کې له فعالو پوهنتونونو سره ښې اړیکې لري، خو ښاغلي قاززاده له دې پوهنتونونو یا نورو نړیوالو پوهنتونونو سره د کومې علمي هوکړې د لرلو یادونه ونه کړه، خو وایي چې تیپ پوهنځی د روغتیا له نړیوال سازمان سره راجستر دی. خوست کې نور پانتونو کې تیپ پوهنځی نه شته، موږ یوازینی طبي بخش کې محصلینو ته زده کړې کوو، نو خیر ټولو سره مو روابط ښه دي. زموږ پوهنتون چې دا احمد شاه ابدالي د روغتیا د نړیوال سازمان یا د WHO سره هم ثبته، نو هېڅ ستونزه نه لرو. موږ یوازینی رقابت چې کوو هغه سالم رقابت کوو، هغه د محصلینو په روزنه کې د ښو سازمان پر مټ تدریس ته دغه سیالي د هر چا سره کوو. احمد شاه ابدالي د لوړو زده کړو موسسه د خپلو محصلینو لپاره یو کتابتون لري چې د مسؤل په خبره یې د 1500 په شاوخوا کې طبي کتابونه پکې دي، او تر څنګ یې د محصلینو او استادانو لپاره کمپیوټر لب هم برابر کړی چې په انټرنیټ سنبال دی. د دې موسسې مسؤل وایي محصلین او استادان یې کولی شي له یاد کتابتون او کمپیوټر لب څخه هر وخت چې وغواړي ګټه واخلي. ښاغلی قاززاده وایي د نارینه او ښځینه محصلینو لپاره بیل بیل جوماتونه، کانټین، جمنازیوم، مطالعه ځای او نور هغه امکانات برابر کړي چې یو پوهنتون یې باید ولري. مجهز کتابتون لرو، احمد شاه ابدالي پوهنتون کې مجهز کتابتون لرو چې ډېر غني کتابتون ده. تقریبا زرو یو نیم زر جلد په حساب طبي کتابونه هلته شتون لري، تر څنګ کمپیوټر لیب لرو د محصلینو دپاره د نیټ د رسیدګۍ په خاطر، نو هلته دواړه برخې فعال دي. اوس برحال هم کتابتون ده او هم د کمپیوټر لیب ده، محصلین ځي هلته علیحده هر رقم ته ستونزه چې ولري د کتابخانې د لارې د مطالعه یو هلته خپلې ستونزې حل کوي. نو موږ په احمد شاه ابدالي کې یو ښه غني کتابتون لرو چې ټول طبي کتابونه د محصلینو دپاره او د استادانو دپاره یا اړتیا ده هغه ټول راوړې دي او تازه ځای کړي دي. نه یوازې کتابتون، نه یوازې مجهزه ودانۍ او صنفونه، د اوناس طبقې دپاره که ووایم چې لومړي سر کې مجهز ځان ته علیحده مسجد لرو، د ذکرو دپاره ځان ته، د اوناسو دپاره ځان ته، سپورټ په برخه کې ښه مجهز کلب لرو سپورټ په برخه کې، هغه محصلین چې غواړي چې هلته سپورټ وکړي موږ ورته په بدون د کوم فیس نه بدون د کوم امتیاز اخیستونه ورته سپورټ برخه کې هم زمینه مساعده کړې ده. کانتین ښه مجهز کانتین دواړو برخو کې اوناسو دپاره علیحده او د ذکرو دپاره بیل ځان ته کانتین لرو. دې سره څنګ کې د کیفیت تضمین په خاطر مجهز ډپارټمنټ او مجهز سر لرو د تضمین کیفیت د هغه څه چې زور زده کړو د وزارت پالیسي ایجابوي هغې دپاره هم ټوله زمینه سازي کړې ده. قاززاده وایي په طب پوهنځي کې د ورځې دوه وخته تدریس کیږي، خو د منځنیو طبي زده کړو په انسټیټیوټ کې بیا د ورځې په دریو وختونو کې محصلین د زده کړو لپاره ورغواړي. دی وایي په ټوله کې د محصلینو لپاره 40% تخفیف لري، خو هغه محصلین چې اقتصادي ستونزې ولري هغوی ته ځانګړی تخفیف په پام کې نیول شوی دی. د نوموړي په خبره داسې محصلین هم لري چې آن په وړیا ډول د دوی په موسسه کې لوړې زده کړې کوي. البته په طب پوهنځی کې دوه وخته سهار لخوانه او د ماسپښین لخوانه، مګر په منځنیو طبي زده کړو کې درې وخته تدریس لرو محصلینو دپاره. سهار وخت ده، ماسپښین وخت ده او پاس د وخت نه یعنې څلورو بجو نه وروسته تدریس لرو. درې وخته
دا وایم چې په ټول افغانستان کې یوازینی پوهنتون به زموږ وي چې موږ سره د دې چې زموږ سره بل سیال نشته، سره د دې چې په زون کې بل طب پوهنځی نشته، نو بیا هم د 60% عمومي تخفیف لرو. د 60% سره څنګ کې هغه محصلین چې هغوی اقتصادي وضعیت یې ضعف کړه، نو هغوی سره بیا ځانګړی تخفیف لرو. ان تر دې چې داسې محصلین به موږ سره وي اقتصادي وجه له امله چې نه شوی کړل چې زده کړې وکړي، هغه موږ پرې هم نیول دي هم ترې نه اخلو. ډیری خصوصي پوهنتونونه محصلینو ته د تحصیلي اسنادو په ورکړه کې ځنډ کوي او محصلین سرګردانه په خپلو اسنادونو پسې ګرځي. خو د احمد شاه ابدالي د لوړو زده کړو موسسې مسؤول وایي دا چې دوی یوازې طب پوهنځی لري او له محصلینو څخه تر فراغت وروسته د عامې روغتیا وزارت له خوا ازموینه اخیستل کیږي، نو که دوی پر وخت خپلو محصلینو ته د فراغت سندونه ورنه کړي په یاد ازموینه کې ګډون نشي کولی. دوی وایي مخکې له دې چې د تخصصي ازموینې نیټه اعلان شي، دوی خپلو فارغ و محصلینو ته تایید شوی تحصیلي اسناد برابر کړل او محصلینو یې په یاد آزموینه کې برخه واخیسته چې لوړه سلنه یې بریالي هم شول. څنګه لرو موږ څومره فارغین چې ورکړې دي، همدا موږ میاشت مخکې په کابل کې طبي شورا چې هغه فارغین چې د طب پوهنځی نه فارغېږي هغوی نه دوی دولت په کچه یو امتحان اخلي، نو هغې ته چې اسنادونه ورته د هغه د اسنادو په خاطر څه چې لازم دي هغه ورته برابر نه شو کړی، نو بیا هغه اګزیټ اگزام کې داخلېږي نه. زموږ ټول فارغین څومره فارغین چې ورکړې دي اسنادونه هم ورته تیار کړي دي، اګزیټ اگزام کې هم شامل کړي دي او بریالي راوتي. د دې موسسې اداره وایي دا چې ولسمشر په خصوصي پوهنتونونو کې د هر ډول نویو تاسیساتو مخه نیولې ده، خو که دغه سطح دویم ځلي اجازه ورکړي دوی به پکتیا او پکتیکا ولایتونو په کچه هم خپلې څانګې ولري څو وکړی شي خلکو ته لا ډېر خدمات وکړي. قاضزاده وایي دا چې طب پوهنځی په دواړو برخو کې یعنی نظري او عملي زده کړو ته اړتیا لري، نو دوی د خپل پوهنځي لپاره ځانګړی خصوصي روغتون لري چې محصلین کولی شي د نظري زده کړو تر څنګ په یاد روغتون کې عملي زده کړې هم وکړي. تر څنګ د خوست له ولایتي روغتونو سره د هوکړې له مخې خپل محصلین هلته هم د عملي زده کړو لپاره ورسوي. خوست ولایت د مرکز څخه لرې پروت ولایت دی، دلته د علم د بړۍ په خاطر باید هر خوستوال او هر افغان هر هیوادوال راشي دلته پانګونه وکړي. زموږ یوازینی د دغه د جنوبي زون په کچه که ووایم چې ښه مرکزي د نړیواله سطحه عیار پوهنتون مو دلته عیار کړې ده، نو بیا هم که د ضرورت دي نو د زون د نورو ولایاتو کې فرض مثال پکتیا چې پخوا زموږ مرکز و غواړو هلته هم څانګې وکړو. خو چون په دې وخت کې د ولسمشر د فرمان مطابق چې نور پوهنتونونه نه ایجادېږي، کله چې ولسمشر موږ ته اجازه راکړه نو موږ د زون په کچه په ټولو ولایاتو کې وغواړو چې خپل برانچونه یا څانګې فعالې کړو. د طب علم چې دا په دواړو اړخونو کې ضرورت زیات ده چې محصل ته زده کړې ورکړل شي، چې هم علمي عملي برخه ده او هم نظري برخه ده. موږ په دواړو برخو کې خپل د عملي زده کړو دپاره خپل شخصي روغتون هم لرو، مجهز متون بابا روغتون په نوم، او تر څنګ یې د خوست ولایتي روغتون چې ده سیات عما د هغې سره موږ په راس کې هغوی موږ سره زیاته همکاري کوي. نو موږ خپل هغه محصلین چې هغوی دپاره عملي زده کړې ورښایو یعنی ستاش ته لږو، هم دولتي شفاخانې ته لږو او هم خپل شخصي روغتون لرو. د احمد شاه ابدالي د لوړو زده کړو موسسې اداره وایي یوازینۍ ستونزه یې دا ده چې په خوست کې بیا د زون په کچه یوازې په خصوصي برخه کې همدایو د طب پوهنځی فعالیت کوي. خو لوړو زده کړو وزارت ورته په کال کې یوازې د 100 تنه محصلینو د جذب اجازه ورکړې ده. په داس حال کې چې هر کال د 0 په شاوخوا کې محصلین په یاد پوهنځي کې د زده کړو لپاره نوملیکه نه کوي. دوی وایي له لوړو زده کړو وزارت څخه هیله دا ده چې د دوی امکاناتو ته په کتو چې برابر کړي دي باید لږ تر لږه د 400 په شاوخوا کې د نویو محصلینو د جذب اجازه ورکړي. یوازینۍ غټه ستونزه چې دلته موږ سره مخامخ شوي یو هغه محصلینو پیاده او جذبې د وزارت
پالیسی مطابق چې موږ ته کم څه هم راهګر کول کېږي هغه دغه وغټه ستونزه ده چې دلته هر وخت چې موږ د کانکور امتحان اخلو په سواو محصلین را دي امتحان ورکوي، مګر زمن کې موږ ته د وزارت تحصیلات عالي څخه صرف او صرف د سلو نفرو اجازه شته چې هغه اجازه کړو، چون په زون کې په جنوبي زون کې بله تیپ پوهنځی شته، یوازنۍ ستونزه دغه ده چې محصلین زیات او دلته جذب کم ده که نه، نو که چېرته موږ ته د وزارت تحصیلات عالي له خوا نه د 300 یا د 400 یا د 500 نفرو د جذب اجازه راکړل شي، نو زموږ دغه د زون په کچه دغه محصلین به د لوړو زده کړو د طبي زده کړو نه محرم نه وي پاتې شوي. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو، د پوهنتون د خبرونو پر همدې ځای پای ته ورسیده. تر بل پوهنتون چې بیا ستاسو خدمت حاضرېږم، پر لوی خدای مسپارم. هر چیرې چې یاست ښاد او بریالي اوسئ.